the chan number the chan number the ہاں ټول حاضر ہے او حاضر زه چې تاسو ته په جوټو کراټی کې کوم طریقه خیمه دا هم ډیره زیاته خوښ شي یو یو کسب وچتوم او د زمکه له بیره بغوم خوخم د کړه دا دی لا سوي اول تراشه خجی راځه لګرا دې خوښه کاکا تو سکه اول به داسې سلام وکي او بیا به سړی په دې طریقونی سي او راو به بغې و دا سکه تا خو کینه ها بل کس راځه ترا پاسه اول به سلام وکي او بیا به سړی په دې طریقه باندې ونی سي او راو به بغې او هو د چا نمبر دې کاکا څنګه چلل ته مخ وکینه ها شاباس بل کس راځه چرمخ کې بل کس خونښتا کاکا ستا نمبر دے رادے خواشا رادے خواشا نما تا خلا ٹیم شتا با بابو جی را پاسا شابا اللہ کا گورا خیال کوا شابا سلا رازا استا جی تا خودم را غصہ چھے اللہ بر روخ جا شابا سابا روکا کنا چرمخ کئے دالا سنگا چل خپا من زی مخ کے ٹک تے رازا مخ کے رازا لگ سابارو کا چرمخ کے گورے خیال کا و پخپو میں باد دی دیر خواہ بابو جی اس راشہ دیکھوا نا نا وائی دا سکے مڑا او خپا نشس پگنا ایلا کا رازا کنا یار رازا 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 خیال کا و گورے اول بسلامو کی سلام علیکم یو پیرا بیام سلام علیکم بس بس یو پیرا خلق یو پیرا سلام کئی آنو سکے لاس ما چاو اچر مخ کئی زماز پیر پاٹ گورے بیا پا جاپان کم نے ملاوی گی راشا دیکھوا ادرے گا دیکھوا راشا مخ کئی راشا بس ادرے گا لگ مخ کئی بس ادرے گا بس گورا اول بدا سے کارو اول بسلامو کی بس دزان نبرا تو استاز نجوڑے خاپشوے ما تا گورا دیکھوا اول بسلامو کی اومے کا او بیا با سشو باو دے اول با سلامو کی او بیا با دے غن را غن کمو زبادن او گٹما وی اول با سلامو کی او بیا با سلامو کی